Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasser Ali. And then Bawayu lecture number 30 multi-level inheritance. Inheritance chapter شروع او خو کافي کلاسز پکې واغسته شو. نو امید ده چې تاسو په هغې باندې پوه شوي یئ. نن ډېر اهم ټاپک دی ملټي لیول انهریټنس. ملټي لیول انهریټنس مونږه په هر پروګرام کې په هر پراجیکټ کې دا استعمالو د استعمال ډیر زیات دی نو پکار ده چې هر سټوډنټ دا وپیژني چې ملټي لیول انهریټنس دا څه شی دی. بل تاسو ته ان شاء الله نوټس اپلوډ کیږي زموږ په ویب سټ باندې او تاسو ته په ډسکرپشن کې لاندې لینک هم ما درکړی، تاسو په هغې باندې کلیک کړئ، نوټس به هم ډاونلوډ کړئ او آی ټي سیریز بک هغه تاسو ته ریکمنډ کوم، هغه هم تاسو خامخا واخلئ. زموږ د یوټیوب ویډیوز که تاسو پلیلیست نه اکسس کړ نو هغه هم اکسس کړئ، نور ویډیوز هم تاسو په دې باندې کتلی شئ. نو ملټي لیول انهریټنس دا څه شی دی؟ نو a type of inheritance دا هم د انهریټنس یو قسم دی in which a class is derived from another class. په دې کې به داسې کار کیږي چې زموږ څخه به یو کلاس دا به ډرایډ کیږي د بل کلاس ډرایډ کلاس نه. ګورئ دا هم د انهریټنس یو قسم دی چې په دې کې به ډرایډ کلاس انهریټ کیږي د بل ډرایډ کلاس نه. دې ته موږ وایو ملټي لیول انهریټنس. یعنی یو کلاس به د بل انهریټډ کلاس نه یعنی د بل ډرایډ کلاس نه څه کیږي ډرایډ کیږي. دغې ته موږ وایو ملټي لیول inheritance. In multi-level inheritance, the member of parent class are inherited to the child class and the members of child class are inherited to the grandchild class. یعنی سمپل خبره دا چې اول به زموږ سره parent class وي یعنی پلار کلاس وي، بیا به د هغې نه انهریټ کیږي child class یعنی د هغې نه به زوی چې کوم کلاس وي هغه به انهریټ کیږي، بیا به د هغه انهریټډ child class نه بیا انهریټ کیږي ګرینډ چایلډ کلاس. ګرینډ چایلډ مطلب چې د هغې چایلډ زوی یعنی مطلب دا چې د پیرنټ نمسی دا به د هغې نه څه کیږي انهریټ کیږي. یعنی سلسله به روانه وي د یو کلاس نه بل د بل کلاس نه بل د بل کلاس نه بل داسې به انهریټ کیږي. تاسو د هغې اگزامپل کتلی شئ او تاسو به انشاءالله زه پروګرام باندې هم پریکټیکل پوهه کړم. اگزامپل کې موږ واغوستو کلاس A. دا کلاس A دا A زموږ څه شی دی؟ دا زموږ څه پیرنټ کلاس شو، یعنې چې ته بیس کلاس وایو هغه شو باډي اف د کلاس شو. ٹھیک ده؟ بیا دې ځای کې مونږه انهریټنس کړلی چې کلاس B مونږه انهریټ کو پبلیکلی د چا نه؟ د کلاس A نه. د کلاس A نه مونږه B کلاس څه کو انهریټ کو. کلاس A دا زموږ سره پیرنټ کلاس و دې ځای کې او کلاس B زموږ سره چایلډ کلاس شو د کلاس A، دا ته مونږ انهریټ کو. بیا دې ځای کې باډي اف کلاس شو یعنی مطلب د کلاس B باډي شوه. دلته کې موږ سره د کلاس C، نو کلاس C مونږه پبلیکلی انهریټ کو د کلاس B نه. کلاس C مونږه پبلیکلی انهریټ کو د کلاس B نه او کلاس B ځان له انهریټ شوی د کلاس A نه. یعنی مطلب دا چې کلاس C زموږ سره ګرینډ چایلډ شو او دا مونږه انهریټ کو د چایلډ کلاس نه. دغه شان بس مخکې and so on مونږ بس تللی شو. زه راځم تاسو پروګرام باندې پوهه کوم، تاسو دا اگزامپل په خپله هم کتلی شئ. زه راځم تاسو پریکټیکل پروګرام باندې پوهه کوم. که فرض که موږ دا پروګرام لیکو ستاسو د مخې نو ټایم زیات اخلي نو ما الریډي تیار کړلی تاسو ته زه ایکسپلین کوم. چې په کوم ځای باندې تاسو نه پوهیږئ نو بالکل تاسې اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ، خو ځان پوهه کوئ او په انهریټنس کې به انشاءالله تاسو ته هیڅ قسمه مسله نه وي. ډېر په اسانه په ایزي میتھډ سره موږ شروع کړلی او انشاءالله سخت به رسو. نو دلته کې ما اخیستی دی کلاس A. کلاس A دې کلاس A ته په دې ځای کې زه پیرنټ کلاس هم ویلی شم. دا زموږ سره پیرنټ کلاس شو. ټیک ده؟ بیا موږ واغوستی کې اکسس سپیسیفایر پروټیکټډ. پروټیکټډ مطلب دا چې موږ په انهریټ کلاس کې اکسس کولی شو. انټیجر په دې ځای کې ما واغوستو یو ډیټا ممبر. ټیک شو؟ ډیټا ممبر مې دې ځای کې واغوست. دا ځکه لیکم تاسو په دې باندې بیا وروستو که ګورئ نو ښه پوهیږئ، چونکې تاسو ته زه نوټس شیر کوم نو تاسو په هغې ښه پوهیږئ. او دې ځای ته که زه ولیکم اکسس سپیسیفایر نو هم به ټیک وي، یا ضرورت نشته، دا خو الریډي موږ ویل دی. پبلیک دې ځای کې موږ اکسس سپیسیفایر واغوسته او په دې ځای کې واغوسته واید ان. نو واید ان زموږ ته څه شی دی؟ دا زموږ سره یو ممبر فنکشن دی.
دا موږ څه واغست یو ممبر فنکشن مو واغست چې نوم موږ ورکړو واید n موږ څه ورکړو نیم ورکړو په دې کې موږ څه ویل چې انټر نمبر فار a د a دپاره تاسو یو نمبر په دې ځای کې څه کوئ انټر کوئ ټیک شو د a دپاره تاسو یو نمبر په دې ځای کې انټر کوئ نو په cn کې ما څه ورکړو یو نمبر مې انټر کړو دا دی کنه په a کې به هغه سټور شي چې کوم نمبر موږ انټر کړو په دې ځای کې دا زموږ سره هم ممبر فنکشن دی دې ځای کې زموږ سره دا ممبر فنکشن دی او نوم موږ ورکړل اوټ ټیک شو په دې کې موږ څه کار کړل په دې کې موږ سی اوټ کړل چې د ویلیو اف a is a یعنی د a چې کوم ویلیو و هغه پر ازل ته کې a یعنی په a کې چې کوم ویلیو و هغه موږ ته په سکرین څه شي ډسپلی شي په a کې په حال زموږ سره ویلیو سره نو موږ چې کوم انټر کړی هغه به وي اوس دې ځای کې زموږ سره د a کلاس یعنی پیرنٹ کلاس دې ځای کې کلوز شو او زه په کمنټ کې ورته کې ولیکم چې پیرنٹ کلوز پیرنٹ کلاس کمنټ کې ما اوم لیکو چې څه شو پیرنٹ کلاس کلوز شو په دې کې زموږ سره بل یو کلاس موږ اغستی دی او دې کلاس ته دې ځای کې زه نیم ورکړم چې کلاس چایلډ کلاس یا ورته په دې ځای کې زه داسې هم ویلی شم چې چایلډ بی از سوري داسې ټیک ده child b نه بلکې زه به داسې ولیکم چې b class is child of class a دا د class a څه شو د b زموږ سره b class دا زموږ سره کله زه ولیکم چې class تاسو به ښه پوه شئ چې b class is child of class a b class دا child دی یعنی زوی دی د class a ټیک شو او a زموږ څه شي دی په دې ځای کې a ما هغه تاسو به لیدلی چې parent class دی is parent class ټیک شو ښه B is the child class د پاتې شوی دی B is the child class of A ټیک شو داسې هم موږ دې ځای کې لیکلی شو تاسو د پوهې دپاره ښه په دې ځای کې موږ څه وکړو په دې ځای کې موږ کلاس B دا انهرټ کو پبلیکلی د کلاس A نه په دې ځای کې زموږ سره داسې چل وشو انهرټنس شوی دی B کلاس دا موږ انهرټ کو د کلاس A نه او انهرټنس موږ الریډي مخکې ویلي څه ته وایي بیا موږ دې ځای کې واغسته پرایویټ ایکسس سپیسیفایر او دې ځای کې موږ واغستو یو بل څه هیڅ مو واغستو ځای کې په دې ځای کې مو واغستو ممبر ډیټا ممبر ورته ویل شو ممبر ډیټا ممبر دا مو واغستو ټیک شو دلته کې بیا ما ایکسس سپیسیفایر دلته مو واغست یو بل فنکشن هغې نه نوم ورکړل دی واید انو دا زموږ یو بل فنکشن دی د الریډي بار ما لیکلی هم دې ځای کې دی اوس دې ځای کې ما په بی کلاس کې یو بل فنکشن واغست هغه له ما ورکړو نیم ان او په دې ځای کې ما واغستو په دې ځای کې مې ځان خامخا پوهه کوي په دې ځای کې ما واغستو a یعنی a څه شی دی د پیرنٹ کلاس نیم دی د اولنی چې کوم کلاس او بیس چې کوم کلاس د هغې نیم دی بیا مې دې ځای کې واغسته سکوپ ریزولوشن اپریټر او دې ځای کې مې واغسته n یعنی دا n څه شی دی دا n زموږ سره ممبر فنکشن دی په کوم ځای کې د کلاس A که تاسو په دې ځای کې وګورئ دا موږ د په دې ځای کې هم ډیکلیئر کړی دی اوس د دې په ذریعه سره سکوپ ریزولوشن په ذریعه سره موږ دا کلاس سکو دا ممبر فنکشن سکو دا موږ اکسس کو د سکوپ ریزولوشن په ذریعه سره ټیک شو اوس په دې کې موږ سم میسج ډسپلی کړل چې سی اوټ انټر نمبر بار بی د بی لپاره تاسو نمبر انټر کړئ نو موږ به هغه انټر کو او په بی کې به سٹور کو اوس به څنګه کار وشي که تاسو وګورئ په دې کې بعد چې کله موږ د دې کلاس ابجیکټ کریټ کو نو ابجیکټ په ټولو نه اول ان فنکشن ګوري په چایلډ کلاس کې ځکه چې د کلاس ابجیکټ موږ کریټ کړل بدلته کې ګوري که دلته کې میلاو شو ډیره ښه دلته میلاو نشو نو زی ادا کا پیرنٹ کلاس کې ګوري نو په دې وجه باندې موږ په دې ځای کې څه وکړو دلته به راشي که فرض کوم ابجیکټ کریټ کول دلته به راشي n ته ممبر فنکشن ته به راشي n خو چې کله n ته راشي نو زموږ په اولنۍ لاین کې ورته ما لیکلی دی چې a دا به ډایرکټ لاړ شي a کلاس ته او په a کلاس کې چې کوم n کوم ممبر فنکشن موږ اخیستی و هغه موږ ته په سکرین څه شي ډسپلی شي یعنې انټر داسې به راشي داسې انټر نمبر فار a نو هغه به زموږ نه دا وغواړي
A لپاره به نمبر وغواړي. بیا به راشي په دې ځای کې موږ ته په سکرین ډسپلی شي چې انټر نمبر فار بي. د بي لپاره اوس تاسو نمبر څه کوئ انټر کوئ، موږ به هغه انټر کوو. همدغه شانته سیم کار دلته کې موږ کړلی د آوټ فنکشن دپاره. آوټ چونکې موږ سره الریډي په چایلډ کلاس کې موږ ممبر فنکشن واغست او دا الریډي موږ په پیرنټ کلاس کې هم اغستی دی. نو پیرنټ کلاس هغه آوټ ممبر فنکشن موږ څه کړلی په دې ځای کې اکسس کړلی. بیا هم څه کړلی چې د ویلیو اف بي از د بي چې کومه ویلیو وي هغه موږ ته په سکرین ډسپلی شي. اوس دې ځای کې زموږ سره څه کلوز شوی دی؟ په دې ځای کې زموږ سره کلوز شوی دی چایلډ کلاس. دا به زه کاپي کړم او دې ځای کې به پیسټ کړم. دلته به زه ولیکم چې پیرنټ کلاس په ځای به څه ولیکم؟ چایلډ کلاس. په دې ځای کې زموږ سره چایلډ کلاس دا کلوز شوی دی. ها کلوز د چایلډ کلاس. ٹھیک شو؟ دلته څه چل شوی دی؟ چایلډ کلاس هغه هم کلوز شو. اوس دې ځای کې څه شروع شوی دی؟ په دې ځای کې زموږ سره سٹارټ شوی دی. دلته کې زه ولیکم چې دا به زه کاپي کړم د دې ځای نه، یا دا ټول به زه کاپي کړم دا ټول لاین، چونکې بار بار لیکل مونږ ته ګرانېږي، زه به کاپي پیسټ زیات کوم. دې ځای کې پیسټ کوم تاسو ته پوهې لپاره چې تاسو پرې ښه پوه شئ. دا اوس زموږ سره ګرینډ چایلډ کلاس شو. ګرینډ GRAND. ګرینډ چایلډ مطلب د دې نوستی شو. ټیک دی. د پیرنټ کلاس ګرینډ چایلډ کلاس شو. یا دې ته موږ داسې ویلی شو چې C class is the child class. C class is the child of class B. دا اوس ځان له مونږ انهرټ کو دا C class د چا نه؟ د B نه، او B ځان له انهرټ شوی د A نه. نو دې سلسلې ته مونږ وایو ملټي لیول انهریټنس. ټیک شو؟ ګورئ کلاس C ځان له انهرټ شو د کلاس B نه، او کلاس B ځان له انهرټ شوی د کلاس A نه. دې ته مونږ ویلی شو ګرینډ چایلډ کلاس، یا ورته مونږ ویلی شو C class is the child of class B. دا کلاس B چایلډ شو. ټیک ده؟ په دې کې هغه سیم طریقه کار مونږ وکړو. یو ډیټا ممبر واغسته ایکس سپیسیفایر واید ان. اوس دې ځای کې تاسو وګورئ واید ان دلته کې مونږ یو بل ممبر فنکشن واغست، چونکې دا الریډي شته مونږ سره بره. دې ځای کې به راشي چې کله زموږ سره دې کلاس ابجیکټ کریټ شي ډایرکټ پر او موږ دا فنکشن کله کال کوو ډایرکټ پر راشي دې ځای کې ان به زموږ سره شي، ان به زموږ سره کال شي. نو دې ځای کې به راشي چې کله دې ځای کې چک شي چې ها دلته خو اکسس شوی دی د بی کلاس ان فنکشن، دا به ډایرکټ لاړ شي کلاس بی ته. په بی کلاس کې چې کله دې ځای کې راشي دا به راشي دلته کې زموږ سره بی کلاس ته، دا بی کلاس شو. ټیک ده؟ په دې کلاس کې به ان فنکشن وګورئ. ان فنکشن بالکل دلته کې شته. نو چې کله اولنی لاین ته راشي په دې بی کلاس په دې ان فنکشن کې دلته به دې وګورئ چې ها دا خو ځان نه اکسس شوی دی د ا کلاس ان فنکشن. نو دا به راشي د ا کلاس ته، په ا کلاس کې چې کوم ان فنکشن نو ممبر فنکشن او هغه ته به راشي او دا موږ ته په سکرین ډسپلی کې شي انټر نمبر فار ا. دې نه بعد چې کله دلته واپس راشي نو دې ځای کې به بیا وکتای شي دلته به راشي بی کلاس ته. نو په بی کلاس کې بلته کې موږ ته ان فنکشن دا یو دی. دې ځای کې موږ ته ویلی شي چې انټر نمبر فار بی. د بی لپاره به نمبر واغستی شي. بیا به دریم نمبر آپشن کې موږ ته راکړی شي چې انټر نمبر فار سی. د سی لپاره به نمبر څه کو انټر کو په سی کې سټور شي. همدغه شانته موږ ته هغه په سکرین ډسپلی هم شي. راځو مین فنکشن ته. مین فنکشن کې دې ځای کې د سی کلاس یعنی ګرینډ چایلډ کلاس یو ابجیکټ ما کریټ کو کوم چې زموږ ګرینډ چایلډ راځي. د هغې نوم ما ورکړو اوبیجی او اوبیجی ډاټ ان فنکشن. چې کله زه ان فنکشن په دې ځای کې څنګه ما کال کو نو مخکې دا خبر ما وکړه یو ځل بیا تاسو ته ریمایند کوم دې ځای کې چې کله اوبیجی ډاټ ان دې ځای کې ما کړه دا ان فنکشن کال کو نو ډایرکټ راشي د سی کلاس ابجیکټ کریټ شي ډایرکټ راشي په سی کلاس کې به ان فنکشن وګوري. یعنی دا به راشي سی کلاس زموږ سره دا دې ځای کې دی. نو د سی کلاس ان فنکشن زموږ سره دا راځي ډایرکټ په دې ځای کې ځان راورسوي کنټرول او په دې ځای کې وګوري چې دلته څه چل شوی دی. په دې لاین کې په 40 نمبر لاین کې که تاسو وګورئ نو زموږ سره دې ځای کې مونږه بی د کلاس چایلډ کلاس نیم اغستی بیا سکوپ ریزولوشن بیا هم ان فنکشن څه کړلی اغستی دی. نو دې ځای کې په دې لاړ شي بی کلاس ته او په بی کلاس کې به ان ممبر فنکشن وګوري. دا به راشي دې ځای کې بی کلاس ته. نو بی کلاس زموږ سره دا یو دی. په دې ځای کې به راشي ان فنکشن ته. نو ان فنکشن په دې ځای کې دا شو. نو دلته کې چې کله کنټرول راشي دا به اولنی لاین ته راشي د کلاس بی ممبر ان ممبر فنکشن ته په لاین نمبر 24 به تاسو ته ښکاري دې ځای کې ته به راشي.
چې کله دلته کې راشي دې ځای کې کنټرول چیک کې چې آیا دلته خو ځان له را اکسس شوی دی A کلاس n ممبر فنکشن دی به لاړ شي A کلاس ته په A کلاس کې به n ممبر فنکشن دا وګورئ نو A کلاس زموږ سره بیا دا یو دی په دې کې ممبر فنکشن زموږ سره دا یو دی که تاسو وګورئ دې ځای کې موږ ته په میسج په سکرین درته شي چې انټر نمبر فار A د A لپاره تاسو نمبر څه کوئ انټر کوئ د A لپاره چې موږ کړه نمبر انټر کړو نو بیا به واپس دلته کې راشي او دلته به چیک کړی شي B نمبر نو چې کله B کلاس ته خبره راشي نو B کلاس کې بلته کې راشي n فنکشن ته نمبر فنکشن ته راشي په دې ځای کې موږ ته بیا ډسپلی شي انټر نمبر فار B دا شانتي B لپاره موږ نمبر انټر کوو دا شانتي موږ دلته کې راشو د C لپاره به نمبر لاست ون کې انټر کوو دا شانتي کې دا obj.out سیم دا شانتي کار کوي چې کله موږ دا فنکشن کال کوو دا راشي د C کلاس اوټ فنکشن ته ممبر فنکشن ته په C کلاس کې C کلاس شو او د دې اوټ ممبر فنکشن زموږ سره دا یو شو چې کله دې ځای ته کنټرول راشي نو دی به وګوري چیک وکړي چې دا خو ځان نه اکسس شوی دی په B کلاس کې اوټ فنکشن دا راشي B کلاس ته په B کلاس کې زموږ سره B کلاس دا یو دی په دې کې اوټ ممبر فنکشن چې کله وګوري دا خو ځان نه اکسس شوی دی په A کلاس کې نو خبر به راشي A کلاس ته A کلاس زموږ سره دا یو دی په A کلاس کې زموږ سره کوم او واید اوټ کوم ممبر فنکشن او په دې ځای کې څه ایگزیکیوټ شي موږ ته د A ویلیو وخی دا شته د B ویلیو دا شته د C ویلیو راځو دا کمپایل کو رن کو تاسو ته وخایو چې تاسو څنګه کار کوي we enter number for A the A لپاره ما نمبر for example enter کو 50 we enter number for B the B لپاره ما نمبر enter کو 60 we enter number for سګوري اول A راغی اول لاړ C کلاس ابجیکټ مونږ کریټ کوم دا اول لاړ شي تاسو سره خبر ما بار بار وکړه دا لاړ شي په C کلاس کې ابجیکټ په وګوري چې هغه کله ممبر n ممبر فنکشن به وګوري چې کله هغه وګوري ځان لا اکسس شي په B کې په لاړ شي A ته داسې په ترتیب سره واپس بیرته روان شي C ته برابر شي ټیک شو C لپاره ویلیو زه انټر کوم 70 بیرته واپس لمون تر شانته په ټول په سکرین ډسپلی شي چې د A ویلیو زموږ سره 50 ده د B ویلیو زموږ سره 60 ده او د C ویلیو زموږ سره 70 ده نو ډېر سمپل پروګرام موږ تاسو ته وکړو او ډېر په ښه طریقې سم ایکسپلین کو که ویډیو مې خوښه شوی نو پلیز تاسو کمنټ نه کوئ خامخا کمنټ کوئ ویډیو شیر کوئ لایک کوئ نن پورې هم دومره کافي دی الله